بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدر منو کتن کو پروگرام ستاسو غک سرا زیم ستاسو خپل کوربا عدنان خان خټک کتن کو څنګه جتا استا پته دا پروگرام ستاسو غک کې مونږ ستاسو د کلی ضلع ستاسو د تحصیل او ستاسو علاقائی مسلې چې دی هغه راوړاندې کو او د مشرق ټی وی په ذریعہ باندې دغه حکومتي واکمنو ته منتخب نمائندگانو ته او ضلع انتظامیه ته رسو چې دغه شان ستاسو دغه مسلو د حل کولو لپاره کوشش وکړي او ستاسو په ژوند کې ورسره اسانه پیدا شي کدونکو د نور کله پرنګ نن هم زموږ د پروګرام درې برخې د پروګرام په لومبه برخه کې بزو بره دی طرف ته چلتا چې واوري وری دلی دی واوري وری دونه پسته دی بیا سړکونه چې دی هغه پرانستل شوی دی ځینې علاقو کې دی وسه هم سړکونه بند دي او سیلګرو چې دغه علاقې مخنی ولې نو په دیواله باندې په ټول تفصيلات اخلو د هغه ځای چې کوم انتظامی مشر دی د هغه نه په تفصيلات اخلو زموږ همکار بره دیر کې چې کم دی د هغه نه د بره دیر په حواله باندې تفصيلات اخلو چې انتظامی اسا داسې انتظامات د سیلګرو لپاره کړی دي یا د مقامی خلکو لپاره کړی دي او دغه واورو چې کوم سپیل اوچلېدو دغه درې څلور ورځې چې کوم واورو شو په دغه کې د انتظامی سکردارو او اولسته سمره ریلیف ورکړی دی کدونکو د پروګرام په دویمه برخه کې بزو سواد طرف ته سواد څنګه چې تاسو پته ده د سیلګرې لپاره مشهور هم دی او په دې یخنۍ په دې موسم کې چې دی د دغې سیمې ښکلا هم یو په دوه او یو په درې شي چې دغه غرونه او دغه سیند چې دی او ورسره دغه دنګې دنګې ونې د دغې ښکلا له چې دی سیلګري د ټول ملک نه راځي او خوندونه ترې اخلي خو بلخوا د دغه باران او واورو له وجې چې دی په سواد کې صورتحال چې دی هغه څنګه وو په هغه دوران کې د سیلګرو څه صورتحال وو او اوس چې دی د سیلګرو لپاره څه هدایات جاري کړی شوي دي په دې حواله باندې به خبرې ترې کوو زموږ همکار د سواد نه هغه نه په تفصیلات اخلو د پروګرام په دویمه برخه کې کتونکو د پروګرام دریمه برخه چې ده دا په خصوصي توګه باندې ستاسو لپاره مختص ده په دې تاسو کولی شئ د مشرق ټی وی په ذریعه باندې خپل آواز چې دی خپل غږ چې دی هغه د حکومتي واکمنو ته ورسوئ دې لپاره ستاسو په سکرین باندې چې کوم نمبر چلیږي د پروګرام په دریمه برخه کې تاسو موږ ته په دغه باندې کال کولی شئ او خپله مسله چې ده نیغ په نیغه خپلو حکومتي واکمنو ته وړاندې کولی شئ کتونکو د دې نه علاوه که تاسو کول غواړئ د مشرق ټی وی پروګرام په ذریعه د مشرق ټی وی په ذریعه د ستاسو غږ پروګرام په ذریعه باندې تاسو خپل آواز خپل غږ چې د حکومتي واکمنو ته رسول غواړئ نو دې لپاره تاسو په سکرین باندې چې کوم دا واتس اپ نمبر چلیږي د دې په ذریعه باندې تاسو موږ ته د میسج په ذریعه د وایس میسج په ذریعه د ویډیو په ذریعه باندې خپل علاقائی مسله چې د هغه رالیږلی شئ چې دغه شان موږ هلته ستاسو هغه رپورټ یا نشر کړو یا خپل نمائنده هلته واستوو او د هغه چې کومه تاسو ستونزه ده کومه مسله ده چې د کوم له وجې ستاسو ژوند ګران دی دا هغه والا باندې رپورٹ جوړ کو استاسو دغه حکومتي واکمنو ته چې دی استاسو دغه غږ او استاسو دغه आवाज چې دی هغه ورسو کدونکو د پروګرام په لومبه برخه کې بردیر طرف ته ځو د بردیر اولس چې دی هغوی د سیلګرو لپاره سمره پور جوش دی او انتظامی سه ګامونه پورته کړی په دې والا باندې زموږ سره د هغه ځای د خلکو تاثرات موجود دي لومبه دغه خلکو د خبرې ترې اورو چې دوی سه خیالات اظهار کوي او بیا د هغه پس راځو زموږ د سواد د بردیر چې کوم همکار دی محمد عمران دا هغه سره خبرې ترې کوو دا هغه نه با ټول تفصیلات اخلو راځي چې دغه سار سوارو باران لا ختم نه دي نور امکانات هم موسمیت والا باران پیشن گوئی کلی دا او را روان ټیم کې بارانونه دي واوري بیان او مسله دار زمونږ طرف او زمونږ خاص دار چې بهي حکومت د خصوصي انتظامات د لپاره وکي او د لپاره ګاډي مختص کی او دغه چار کلی ته ار روډ چې دینو کولاوی مسالې راځي بیماریان راځي او ماشومان د سکولونو ته راځي زنانای بازارونو ته او دغه د چرته بیماریان هسپتالونو ته اسنو چې دغه د تکلیف د خلکو ته نه یو روډونه کولاو شي مونږ ته حکومت ته زمونږ دا درخواست ده چې واور شویم دا نورم را روانه ده او زر تر زر په دې روډونو باندې کاروای شروع کی کاروای دی پیوږي او چې دا کاروای په دې روډونو باندې ونی کنده خلک د سخت تکلیفات دي سوک بیماران دي سوک سری سوک سری سوک سپینګری دي روډونو بازار ته نشي راوته او نور انکام هم د واورې شته زموږ د شته کال چې کوم دي ټول بند شوي دي او سل لوېدلي دي کاکا ته د ناروغ ته لوېدلي دي ډېر ډېر پکې تاوان هم وشو نو دا داسې مهرباني وکړي چې په دې باندې دا په دې روډ کار شروع کړي موږ له دې ټریکټر او شیولې ورار ته یو خاورې پهې وخورې سرې پهې وکړي دا حکومت ته زموږ اپیل ده چې زر زر ته زر دې په کار شروع کړي او دا دې پهې وکړي او چې وی نه کړي نو دا به ډېره غټه مسله وي ډېر زیات شکریہ ادا کوم د مشرق ټی وی چې هغوی نن شرنګل ته راغله دې نه علاوه خبره به زه د ټورسټ په حواله باندې وکړم چې یاره نن سبا کوم خلک ټورسټ تاسو ګورئ د مری حالات هم وکته داسې د نورو زګونو حالات هم وکته په مری کې بالکل لکه زه خو به دا یو خبره وکړم چې د انسانیت اړو څه فکر نشته نه څه غم شته د خلکو سره خو زه ټورسټ ته دا دعوت ورکوم او هغو ته دا بلنه ورکوم چې بالکل تاسو راشئ کومراټا ډسټرکټ دیر آپرتا وشیرای تا لورای تا براول تا چې سونه زمنګ دلته کې ټورست سپاټ دی په دې ضلع کې د ان د اول نواله د اخره پورې الحمدلله دلته کې زمون خلک چې کوم دی دا مهمان نواز خلک دی او دی وخت مطابق بزدا یو خبرو کوم چې زمون بالکل د کومراټ اخري سره پورې روډونه کلیر دي
چې څونه ټورست راتلی شي دلته کې هغو ته مونږ ویلکم کوو او دا هم وایي چې یاره مطلب یا به مونږ هلته هوټل کې کمره میلاو شي یا به میلاو نه شي. الحمدلله زمونږ هر کور د دغه خلکو دپاره د هر کور دروازه د هغوی دپاره کھلاو ده. زمونږ چې څونه خلک دي مونږ دا میسج خلکو ته ورکړی چې څونه میلمانه راځي دلته کې نو هغې ته بالکل لاس په نامه باندې ودرېږئ. مونږ د ډیر خلک چې کوم دی مهمان نواز خلک یو او ان شاء الله تعالی دا مونږ دنیا ته ثابتو چې څونه ټورست دلته راځي ډسټرکټ دیر اپر ته خاص کر کومراټ ته ڈوک درے تن ان شاء اللہ تعالیٰ آگے تب امنگ ناس پنامہ بانی ولاڈیو او زو یو زل بیا در ٹی وی پہ شبانی در مشرق ٹی وی پہ شبانی خلق تا دعوت اور کم سون ٹورسٹی زما دا آواز کم زی پور رسی راشی بالکل دی وقت کی جکم نے تاسو انجوائے وہ کئی واو رشوی دا بہترین پہ کمراٹ کی بہترین سنفال لے تاسو راشی دا انجوائے کا ان شاء اللہ منگ بتاسو تا دا مل منو پہ زی بانی با ان شاء اللہ دا مل مستیا دا سی مل مستیا در کو جی تاسو با پہ تاریخ کی یاد ساتھ آئی دلتا بارانو شو آورا شوی دا پا کلکوٹ کے کمرار کے او پا دے اپر دیر کے ٹوٹلی نو دیکھ زمون تقریباً اس مین روڈ چے دے آغا مکمل طور منے کلیر دے لینک روڈوں کے مون کار چلو دی ٹیکٹرے مون ہائر کری دی او لینک روڈوں ہم تقریباً دیٹے منے زیاد نہ زیاد کلیر دی نو زمون دا سیانو تا دا اپیل دے دا ریکویسٹ دے کہ تمہارا سیان دلتا راضی نو آغا دا زیاد تر دس کی چی گڑ کے دے چین زنو سارا ساتھی او کمرار تا کا چک راضی آغا بالکل راتے شی سیان او دی ٹیم نے انشاء اللہ اس مسئلہ نشتا مون تمہارا اداری چی دی دلتا کو دیرا پر کے ٹولے الرٹ تھی او بھرپور ٹول محکمے چی دی تمہارا ڈپارٹمنٹ چی دی او خپل کے کوآرڈینیشن دے او ہر نمونہ سا مسئلہ چ راضی ان شاء اللہ مونگ آگے تھا تیار ہو سیا نو تھا بیا اپیل دے چاہ دی پخپل غسرا چ راضی دلتا نو ڈیر پو احتیاط سرا پا دھا سرا دے راضی کلاؤ دی بالکل خپل سیر و تفریح آگا انجوائے کولی شی جی قدر منو گتن کو دغه د بردیر د اولس خبر تاسو واوري د هغوی ویناوا چې کسلګری راځي نو هغه ته مونږه تیار یو ورته بعد هغه مل مستیا کو ورته خپل زینه ورکو او دغه به پوره پوره مرسته کول شي. دین علاوه د ټی ایم ایس خبر د ټی ایم او خبر تاسو واوري چې هغه وي چې را بردیر کې چې دغه سړکونه مین چې کوم لوی سړکونه دی لوی لارې دی هغه کولا کولا شوی دی لینک سړکونه چې د هغه د کولا وهلو هم کار روان دی. په دا وخت دی زموږ سره زموږ همکار د بردیر نه محمد عمران په لائن باندې موجود دی دا هغه تفصیلات اخلو چې دغه بردیر کې نن سہالاتی واوره چې دا هغه ودرېدلې دا انتظامیه چې کوم کاروایان کې هغه په کمزې کې دي. جی محمد عمران تاسو ته پروگرام کې هرکلی وایو. مهرباني سر جی. جی عمران دا راته وایي سا صورت حال دی واوره ودرېدلې دا سړکونو سره صورت حال دی او د بردیر د واورو دوران چې دی سبا دی پیښې هم ډېرې زیاتې مخې ته راغلي وي په دغه والا باندې موږ ته تفصیلات راکړي. جی بالکل سر جی دا صورتحال خدا دی دی چې په برګر کې تیرو موږ رمنا باران یو دور دی چې موسم موسم چې کوم دی هغه څه پښوی دی بالکل کلیر شوی دی. مین کم روډو نه چې کوم دی هغه کولاو شوی دی لکه کومره څنګه شان کې لوالي ټنل نه پوری دا څنګه شایي به شي مین روډو نه تر اوسه پورته هم بند دی. کم سیلګر کې دی هغه په ډېر تعداد کې کومره تر دی او د دې دی کې روسن چې کوم دی هغه انجوای کوي د تکم خلک چې دی هغه دا وایي چې را کم سیلګر کې دی هغه خپل کې سټینډ کول غواړي نو هغه دی دی زموږ سره هم پاتې کېدې شي په کورونو کې او د دې ځای خلک چې کوم دی هغه خپل پټ کې خپل ډیری کې دی هغه کولا کړی دی او کم سیاحان چې دی هغه په ګډ تعداد کې راځي زیات په هوټل کې پاتې کېږي په کومره کم موسم چې کوم دی دا غي انجوای کول د فار دیو په کومره کې په هوټل کې شي چې بالکل په مناسب کرایه باندې د دې کې کم خلک کې دی هغه انتهایی مهمان نواز دي د تر دوي چې کم لیک روډونه دي هغه تر اوسه پورې بند دي او مو کمی چې کم دي ځلې کې ځانیا کوشش کوي چې روډونه دي روډونه دي د پلاو کې او په کله لا سره غریز ده نو په لیک کم روډونه دي په دې کې د مشکلات چې کې کارته چې دا غي نه پاس کم سیلټر یا ټیکټر کې نه لږ مشکلات دا کې دا څه کې لري دا هغه د ډیر زیات کټه نه خلک دې په ډیر ځکه چې د ورک چسر نه پاره راځي. جی محمد عمران دا راته وای دغه چې کومه د واورو سپیل شروع او د ادرس لور وزې تاسو څنګه وې د وورزونه د واورو سلسله جاری ونه سمره واوره په دغه علاقه کې شوې ده او کم کم لارې وې چې هغه بند شوې په دغه واورو دوران او اوس چې دی هغه پرانستلې شوې دي.
بالکل جی تقریبا د کم لینک وګړو دي کم کلیوال وګړو چې مین وګړونه لکه د کومراټ د دیر نه کومراټ پورې دارو بیا د هغه دې نه د لواریټل نه پورې دغه شان شاهي بینچی روډ دغه شان اوشری در روډ چې کوم دی هغه بالکل کلیئر شوی دی. خو لینک کم وګړو چې دي نصرت در شو دغه شان کیر در شو دغه لینک وګړو چې دي تر اوسه پورې بند دي او محکمہ کی دا خپل کوشش کوي د لیگ نظامی واره چې دی هغه کوشش کوي لګیا دي چې په ورځ کې د دې حکومت کم دي دا په لو کې خو د تیر د ورځې نه په بر دیر کې بیا د موسم یعنی مطلب موسمیات مطابق چې کم دي هغه وینا ده چې د موسم بیا د کیږي او باران او د واورې لوی سلسله به کیږي. سا محمد عمران دغه حوالے سره د انتظامی له خواسه الرټ جاری کړی شوی دی، سای انتظامات کړی شوی دی. څنګه تاسو وی چې د ګول د ورځې نه بیا دغه د واورو یا د باران چې کوم سلسله ده هغه به جاری کیږي، نو دغه سیلګری کې راځي. څنګه تاسو وی چې هر خلک مقامی خلک ورته هرکلی وایي او غډر ملمه دوست خلک ته ورته وی تاسو راځي مونږ درته بخپل وجرو به ټکونو کې هم ځای درکو. خو دغه صورتحال بیا خراب شي او دغه د ګول پورس چې څنګه تاسو وی دغه واور بیا شروع شي، نو په دغه حوالے سره انتظامی سګامونه پورته کړی دي، انتظامات د وړاندې کړی دي. جی بالکل، انتظامی چې کوم دی هغه لکه دیو داسې کړی دی چې لاندې نه کم شي روټ کلیئر دلته نه دیو اکسیویټر یا ټریکټر یا باری مشینری چې کوم دا هغه سر تر سید کومراټ سر ته او د هغه د جنا صفائی کوي. په دې وجه باندې چې دی دا مین روډونه چې دی دا کولاو دي او د دلی انتظامی چې دی هغه بالکل شپوره کوم دی هغه ډیوټي کوي او روټ چې کوم دی هغه کلیئر کوي. خو ځکه واور ډېره زیاته وشوه نو دغه وجه نه دوی ته مشکلات هم راځي، ځکه چې واور ډېره زیاته وشي دوی مخکې صفا کې بیا وروسته په هغې پسې بیا واوره شي. خو هغوی یو جدوجهد کوي، یو محنت کوي او د روټ د کولاو ساتلو دپاره هغو شپه ورځ کوششونه کوي. دغه شان اوټلې چې کوم دي هغه هم کولاوي او په ډېر ارزان قیمت باندې دا تاسو چې کله د برین روډ صفا کی نو لاندې سړک چې دی هغه د واورو ډک شوی، موږ چې دی کم فوټیج کې ګورو دغه ټریکټرې لګیا دي، نو آیا د انتظامی ته داسې جدید مشینری ورکړی شوی دی؟ تاسو د نظر نه تیره شوی چې یا کرین لګیایي یا د واورې صفا کولو لپاره چې کومه مشینری استعمالیږي په نړیوال کچ باندې په نورو ملکونو کې داسې څه غټه مشینری راغلی چې یاره دا روډ په صفا کې نه هم دغه ټریکټرو باندې لګیا دي؟ چیلی پروټیکټرو باندې دا کیږي خود لواری ټنل نه د لواری دیر سیټی پوری جدید مشینریانی چې دی هغه د کورین مخکچو هغه راوړو او هغه جدید مشینریانی استعمالې ځکه چې دا اپر دیر او د چترال مین واحد لار دا او سیاحتي او مقام دی، نو د لواری ټنل نه د دیر پوری جدید مشینریانی استعمالېږي. او کما نور چې دی لکه کومراټ شو یا وادي او شیرې در شو یا داسې شیعي بینشی شو، نو هلته هغه کم زاړه چې دی ټریکټرې اکسیویټرې هغه استعمالېږي. خو دوی کوشش کوي او کم خپل کوشش کوي خو دلته دا ویم چې تره کم لینک وګړي دي هغه اوسه پورې هم بندي. محمد عمران دا راته وایي دغه څنګه چې تاسو لینک روډونه چې دي هغه بندي، مقامی خلک چې دي د هغوی نور څه صورت حال دی؟ د موبایل سیګنل، د بجلی، د ګیس څه صورت حال دی په دغه علاقو کې؟ دلته خو ګیس نشته، خو زه دا ویم چې د بجلی نظام په زیاتر سیمو کې درهم برهم شوی دی. ډېر غریزي سیمې چې دي هلته بجلی بالکل نشته، او زه به دا ویم چې غریزي کمې سیمې دي د هغې نه ډېر ټیک وشو تقریبا لس اته ورځې وشوي دا غینه سو کرانلی نه دي. او را چې را تل تاسو بیماران سو دی یا د څه مسله شته دا یو څه وي چې زه صبح یو کوم ته تر نه یو داسې یو ریلیف راغلی دی چې بس ته دي کمپلی تر ځان تا دا چې دلته کورونه ولیدلې دي، دلته مړی شوی تر اوسه پورې تقریبا دولس کسان چې دي دا مختلفو مقاماتو کې مړه دي. او نو لکه رسول دغلته امداد رسول انتهایی مشکل دي، ځکه چې پنځه فوټه او شپږ فوټه واوره شوې ده او دغه خلک دي دغه سره هغو پیاسه چې کوم دي بازار ته راځي او خپله سودا وړي واپس ځي.
محمد عمران دغه خلک چې کمګیر شوی دی په دغه کې د دومره مشکلاتو باوجود تاسو وی چې سیلګرو ته خلک وی چې راشه نو سیلګری به بیا سکی چې خلک مقامی خلک په خپل باندې گیر دی هغه لپاره بجلی نشته نور سہولت نشته نو کو سیلګری راشي دغه سیلګرو لپاره انتظامیه سه خصوصي هدایات یا په هوټلو کې سه خصوصي انتظامات کړی دي یا په لارو باندې نور څه داسې خصوصي انتظامات کړی تاسو د نظر تیر شوی یا څه داسې احکامات جاری کړی شوی دي مختصر ویل لکه څنګه تاسو سوال وکړئ دا کوم سیاسي مقامات دي په دې کې دی بالکل جدید مشرق دا دا هر کړی دا دا څو دا کوم لنک روډونو کې جلسې کې روډونو کې دي د څه په خاطر مشکلات دي او څه په اساس خلک چې دې خپل مدد خپل باندې روډونو کولاوي لګیا دي په کوم سیاسي مقامات کې دي هغه ته د حکومتي حکومت د طرف نه ډېر ګټه کې دي مشرق دا روانه سیاسي مقامات کې کوم دي حاجی محمد عمران په هوټلو کې د کرایانو سیاحوال دی مونږ اوریدلی دا دویم درېم ورځ دا چې یاره په مری کې کوم حالات راغلي نو یاره 500 روپو پورې خلکو چې دا هغه هوټلو مالکانو کرایانې اغستې بره دیر کې صورت حال دی په هوټلو د پاره څه خاص احکامات جاری کړی شوي دي چک اینڈ بیلنس نظام شته چې یاره د سیلګرو سره داسې زیاتې نه کیږي بالکل مناسب کرایہ اصلی اور بالکل مناسب خوراک نہ ڈیر سو لگان داس بن کر پیش کی ایک دم سے کتاب ہے مسئلہ ہو سر لگاڑی میں بستو اور سائڈ تک بولو خوب کوشش کری اور اگر کے خلق کی کم دی داغو سر بخر والی کم سیاحان کی داغو سر بالکل نہیں لگے دیو خیر بھی اور دیو دوستانہ انداز کرا او رویہ سر محمد عمران دغه هوټیک ته تاسو د مقامی خلکو خبر وکړل چې یاره مقامی خلک چې دی هغه ملما دوست هم دی خپل اجرې ورته کولاوي خو د انتظامی لخوا دغه چې کم هوټل دی یا دوکانداران دی یا کم بازارونه دی زه زما پښتنه دغه چې په دغه حواله باندې سه احکامات یا سه ورکړي دي یا سه بالکل چې اکزیکټو مجسټریټ دی هغه دغه اني ټایم حاضر او هر ټایم چې کم دی هوټل چې او کم مناسب کرای چې دا هغه هدایت هوټل ته ورکړي او خپل یو داسې پلیټفارم د ریسی چې تاسو کوم مشکلات یا د تور ولا بیا ته کرایو دي یا د خوراک کې د مزاج په سیوا دي زه موږ سره په دې نمبر باندې راځي تاسو ساتي او تاسو دا یو خبره ده چې په واجی کومرا کې چې په غزون و او رښوی دا څنګه د موبایل سرویس هم او کوشش کړی تاسو نه د موبایل سرویس کار کوي نو چې د تاسو لري دا د موبایل او د ټلیفون نظام در هم پر هم ده او په واجی کومرا کې چې هم ده نو تاسو ډیره مننه محمد عمران مونږ ته ټول تفصیلات راکول لپاره جی قدر منو کدونکو دغه تاسو واورې دل په بردیر کې دی ولس ډیر زیات پرجوش دی واورې ورېدلې دي ډیر زیات واورې ورېدلې خو بیا هم دغه خلک وایي چې یاره سیلګری کې راتلل غواړي نو بردیر ته د راشي په دغه ځای کې به مونږ په مکمل چې دی هغه خیال ساتو خپل اجرې خپل ډیرې بورته ورکو او که په هوټل کې څوک پاتې کېدل غواړي هغه په هوټل کې پاتې کیږي که داسې اهلکان یا داسې سیلګری چې کوم د هوټل وسن لري یا غواړي چې یاره د دغه مقامي خلکو سره پاتې شي نو د هغو لپاره دوی خپل اجرې خپل بیټکې او خپل ځایونه چې دي هغه هم حاضر دي د دې علاوه قدرمنو کتونکو دغه د بر دیر چې کوم لوی لارې دي کوم چې لواری ټنل دی کوم چې چترال طرف ته لوی لار ده هغه هم کولاو شوی ده کومراټ طرف ته چې کوم لار ده هغه هم کولاو ده خو لینک سړکونه چې کوم دي هغه بند دي چې لوجې دغه مقامی خلک چې کوم دي کوم چې دغه بر دیر اوسیدونکي خلک دي او هغه ځای کې چې دی هغه ژوند کوي نو هغوی د مشکلاتو سره مخ دي هغوی که څوک بیمار دي نو هغه د دوایې اغستلو لپاره بازار ته راتلل غواړي هغه نشي راتلی که نور څه کار وي هغه نشي راتلی د دې علاوه د خوراک ساک د سیزونو هم په دغه علاقو کې کمی پیدا شوې ده ځکه چې د تیرو ورځو نجدې دغه د واورو سلسله جاري و ده هغه نه پس چې دی اوس د سړکونو د کولا وهلو د سړکونو د صفا کولو سلسله جاري ده او دغه لینک سړکونه چې دي هغه تر اوسه بندي نو مقامی خلک چې دي هغه په دغه خپل کورونو کې په خپل ځایونو کې چې دي تر اوسه بندي وان دي دغه یخنۍ شدت چې دي هغه هم سیوا شوې ده د سیمې ښکلا چې ده هغه هم یو پدوه شوې ده په بره دیر کې چې دي قدرمنو کتونکو دغه د کومراټ وادي چې دا دغه په ټوله دنیا کې مشهور ده په ټول ملک کې مشهور ده دغه شان چې څوک تلل غواړي سیلګری چې را مونږ سیل چکرو لګو د دغه خوندورو نظارونه خوندونه واخلو نو د بردیر دغه علاقې چې دي پاغه کې یوازې دغه کومراټ علاقه نه دا ورسره چې نور په لار باندې کوم علاقې دي که دغه لواری ټنل دی شاهی بن شاهی دي دغه شان نور علاقې دي
چې یرا هغه په خلا کې خپل ثانی نه لري د بردر چې کوم ډیپټی کمشنر دی محمد شعیب خان دا هغه سره د رابطې کولو کوشش کړی او هغه سره مونږ خبره کمیټمنټ هم کړی چې موږ ته پروګرام کې وخت راکړي زموږ چې کوم کتونکي دی هغه ته به د بردر چې کوم احوال دی کوم د انتظامی اکشن کړی دی کوم اقدامات یې کړي دي په هغه والا باندې تفصیلات راکړي اوس چې د سیلګرو لپاره سا احکامات دي په هغه والا باندې تفصیلات راکړي خو دا هغوی نمبر چونکې په دغه علاقو کې یا موبایل سیګنل کار نه کوي یا نور سره کېدی شي د هغوی سره میټنګ مصروفیات دي د هغې له وجې موږ د هغوی سره رابطه ونه شوه نو دغه چې کوم تفصیلات دي زمونږ همکار محمد عمران موږ ته ټول راکړل چې یاره کوم حالات دي د دیره پورې د کومراټه پورې چې کوم سړکونه دي مین هغه کولاو شوي دي لینک سړکونه چې دي هغه بند دي نو که سیلګري تلل غواړي دغه علاقو ته نو تګ کولی شي خو د ګل په ورځ چې دی بیا د موسمیاتو محکمې چې دی په دغه علاقو کې د واورو ورېدو او د باران پیشنګوئی کړی ده نو ضروری ده چې مونږه څومره هم خلک سیلګری تلل غواړي دغه علاقو ته نو هغه احتیاطي تدابیر چې هغه خپل کې د خپل ګاډو خیال وساتي د خپل چې کم کسان ځینو هغوی هم دغه شان کسان لاړ شي چې کم بیا د داسې سخت موسم سره مقابله کولی شي ماشومان او د هغوی خصوصي دي خیال وساتل شي قدرمن کوونکو د پروګرام په دویمه برخه کې بزو سواد طرف ته او د پروګرام دریمه برخه چې ده هغه په خصوصي توګه باندې ستاسو لپاره مختص ته تاسو نیخ پنیغه باغ کې کولی شي مشرق ټی وی تکال خو وخت شوی دی وړې شاندې دمې تاسو مشرق ټی وی سره اوسئ.